د حسن د ګلونو د رنگونو بلې شمې د غرونو د خایس په ګړنګونو بلې شمې د حسن د ګلونو د رنگونو بلې شمې د غرونو د خایس په ګړنګونو بلې شمې د نوې پیغلتو په بام ولاړې جادوګرې په زړه کې د شاعر د محبت نوې سندرې منم چې ته د ډېرو خوشحالو سره ناشنا یې د نوي ژوند له نوو رنگینو سره ناشنا یې منم چې ستا په ژوند کې به بلا سیزونه کم وي منم چې ستا په زړه به د بلا سیزونو غم وي منم چې ته به ډېرو رڼاګانو ته پسخېږې منم چې ته به ډېرو اداګانو ته پسخېږې منم چې ستا د کلي په کورونو کې تیارې دي منم چې ستا جامې لږې خیرنې دي زړې دي خو ته د خپل ښایست د پیغلتوبه خبر نه یې خو ته د خپل تهذیب د سړیتوبه خبر نه یې ته دلته د فطرت رنگینو په غېږ کې اوسې ته دلته د قدرت د تماشو په غېږ کې اوسې ته دلته بله شمه د رنګونو د قیامت یې ته دلته کې ښایست یې لیونتوب یې محبت یې ته دلته د انګورو د ترخو بو خمار یې ته دلته د خپل زړه د خپلې خوښې خپل اختیار یې شپېلۍ وخې شپېلۍ وخې چې ګرځې په پټو کې چې زړه دې وشي ګډه شي د کلي په کوڅو کې شپېلۍ وخې چې ګرځې په پټو کې چې زړه دې وشي ګډه شي د کلي په کوڅو کې د خپل زړه خپلې خوښې د انا په تار غږېږي په چا چې دې زړه ورشي د هغه سره ګډېږي بېغمه ناخبره د ثواب او د ګناه یې خو بیا هم په زړه سپینه یې معصومه یې سپا یې د ژوند د بې وسۍ د مصیبته خبره نه یې د نوم منافقت د مصلحته خبره نه یې دا تا چې د کوم نوي ژوند خبرې اورېدلې دروغ دي دا دروغ دي چا دروغ درته ویلي په هغه ژوند کې څه دي که سپا مې درته ووي دروغ به درته ښکاري که رښتیا مې درته ووي د هغه نوي ژوند د سړیتوب بلا کمې دي د هغه ځای د خلکو څه ناشونې مجبورې دي ژوند څه دی یو بلا دی یو عذاب دی یو خیبت دی دوکه ده بېمانی ده سراسر منافقت دی ځینونه پکې هسې د وخمونو کارخانې دي سرونه د پیریانو د دیوانو خارې دي فکرونه د تارکولو غځېدلې سړکونه خیالونه د سیمټو د سیخونو دوکانونه ځوانان پکې هغه چې جوړولی شي نوټونه سړي پکې هغه چې ډکولی شي بینکونه ښایست یې په پردو رنګونو ځان سینګارول دي الفت یې د دروغو درنګکنونه کنستل دي جانان یو رنګین مهین په مخې غوندې دام دی جنون یې د غرض په لمبو سوې تور غلام دی یاري پکې د سپینې خود غرض بوډۍ ټال دی خپلوي پکې د خپلو غرضونو نری جال دی ګناه پکې د هرې ناروا لاس اخیستل دي ثواب د چا بې وسه په مری چاړه راښکل دي ګناه پکې د هرې ناروا لاس ساتېستل دي ثواب د چا بې وسه په مری چاړه راښکل دي عصمت پکې د ښار د کپړې د دکان کوټ دی قیمت د سړیتوب پکې د سلو روپو نوټ دی غیرت پکې یو شی دی په یوه کاسره کېږي ایمان پکې د هر څه نه پخه به یې خرڅېږي د حسن د رنګونو دکانونه په پیسو دي د ښکلو د مخونو تصویرونه په پیسو دي هر خیال د سړیتوب پکې ناشونې غوندې شی دی احساس د محبت پکې بې وسه لیونی دی ژوند څه دی خو د ژوند په حقیقت پورې خندا ده په حسن پورې ټوکې دي الفت پورې خندا ده چې دلته راپیا چې زړه مې ورپې خپه شي ورغلې پر هرونه مې خوله پرانیزي کچه شي حیا مې لکه وینه په رګونو کې توده شي احساس ته بې وسۍ لکه ګرمه کې راچوکه شي زه خپله د هغه تهذیب د لارو کوڅو ستړې زه ستا د سترګو وړاندې د هغې ادرې مړې په ما که دې څه وسرې سي واپس مې راژوندی کا په ما مهرباني وکړه له ځان نه مې لوګی کا په ما کې که څه سا وي هغه سا زمانه واخله زما سره که ښه کوې نو ما زمانه واخله اوبه که د انګورو لګې پاتې وي نو راکا زما د وجود وینه په ترخو اوبو صفا کا په ما کې که څه سا وي هغه سا زما نه واخله زما سر که ښه کوې نو ما زما نه واخله اوبه که د انګورو لګې پاتې وي نو راکا زما د وجود وینه په ترخو اوبو صفا کا زما خواره دردونه په خالونو کې راپنډ کا زما د زړه زخمونه د شلېدلې ګګرې ګڼ کا ما دلته د دې غرونو د ماښام په دعا رنګ کا په دې فلو مې ونوله په دې لختو مې بنګ کا قربان شمه لوګې شم ما د خپلو سترګو تور کا د دې غرونو په دغو ګړنګونو کې مې خور کا